بسم الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم کتونکو، ملرم تاسو بخیر خیریت سره. کتونکو موجود دی من پیښور کې، او پیښور کې را سره ملګری موجود دی، سوشل ورکرز دی، مختلف علاقو مردان سره شاته تعلق دی، چا پیښور سره تعلق دی، د چا چې دین چار سدی سره تعلق دی، سوشل ورکرز دی، او غواړي چې د پښتنو عزت بحال وي، غواړي چې اسلام اقدار بحال وي. خو د بده مرغه په سوشل میډیا باندې علی شاه 007 نوم سره یو د فحاشه او دغه نه علاوه چې دی، نو زه به داسې ویل شم چې د پښتنو یا د اسلام د کلتور خلاف چې کوم کردار ادا کوي علی شاه 007 دغه نه علاوه نازی اقبال په هندیو کردار دا مخ ته روان دي، او پښتانه هم بدنامي، اسلام هم بدنامي. دا ځوانان چې کوم وینې دا سوداروتې دي، دوی چې دی اف آی اے کې کیس هم جمع کړی دی دغه شانتي خلاف، داسې خلکو خلاف، خصوصي طور باندې علی شاه 007 کوم چې اسلامي اقدارو ته نقصان رسي، کوم چې پښتنو ته نقصان رسي، کوم چې پښتنو کلچر ته نقصان رسي. ما سره کسان موجود دي سر خبرې ترې کو. تاسو راته وایي چې تاسو دا څنګه چې یو اواز چته وي همیشه چې دینو د پښتون بدنامي د پاره چې دي مختلف ملکونه، مختلف خلک چې دینو اغوي هم د پښتانه استعمالي او پښتانه خزي استعمالي، علی شاه 007 او یاد غنیرو نه ځی خپل په هن کردار کوم چې اسلام بدنامي، کوم چې پښتون بدنامي سویل غواړي. اب جی من بده والے سارا وہ تین المنگ داغی خلاف چلے پہ ایف آئی آر کے ریٹن دغم جمع کو ایف آئی آر ہم دئی خلاف منگ لاؤنچ کو او زمنگ دا کوشش تے چرا معاشرے لدا سے فحاشی چرا امن ختم کو چرا پختنو پنم مانے اگوئی کم یو کار شروع کرے دد محرم پمیاش تو کہ دس ایڈریسز اچولی چراغے دوج زمنگ معشومان نے زمنگ زنانم داغے دوج متاثرہ کی گی زمنگ گورنمنٹ خیبر پختونخوا تا دا ریکویسٹ ہے زمنگ دا کم نن پروٹیسٹ من دوی خلاف پشتے دا علی شاہ خلاف ددے خلاف چرے کاروئیو کی او دوی تا چرے سزا ورکلشی اور دوی چې کوم اکټیویټیز په فیسبوک په لار باندې روان دي د دې روغ د مشورې دوی خلاف چې قانوني کاروایی د چې هغه په عمل کې راولي. سید جی څنګه تاسو خبره کوي واقعي دغه شانتي د تاسو دغه ویډیوز وګورئ، دغه ویډیوز د کتون دي کم اس کم په فیملی کې سکنی شي کته ځان له سکنی شي کته زمونږ پښتون کلچر، زمونږ پښتون ثقافت، زمونږ اسلامي اقدار چې دغه په هټه لوس کوشش دغه دای چې هغه بدنام کی دغه پکچرز د کتون دي هغه فحاشي په پکچرز کې، هغه فحاشي په ایون د شراب بوتلې نیولې ځان سره، سنگه سنگه کپڑے لنډې کپڑے ټول ډیر زیات بدنامي راغشتي. سویل غړې دی ډیر مننه محبوب علي صاحب ستاسو د ټیم را کولو. څنګه جی تاسو ته پته ده منګ نن دا اف آی اے آفس کې منګ داغي خلاف یو درخواست جمع کو چې زمنګ ډیر مرګري پاغه کې منګ سره ولاړو پدی وہ جمع جمع کو جی چھ یا مشرہ دا پختو دا کلچر یواز زما ما دا پلار جاگیر نہ ز چھ سنگ پدی پختو پدی کلچر ما دے خپ کی گم دغه شانتی زمنگ دا ټول غیرتی پختانه دار تاسو گوری چھ منگ سر پدی کی ولال دی منگ سر یوز شوی دی او ټول پختنو دا یو غختن زمنگ سر دا ډیر ملکونو نہ خلکو رابطے وکړي پدی حوالے سره چھ بالکل بی تاسو پدی ماندے کیس لانچ کی او تاسو دوی خلاف کیس ہو گئی کو پیسے لگی کو زمنگ منڈل لگی کو زمنگ ہر سے لگی منگ بخپل کارون روزگارون پریدو تاسو لبرازو نو زما گورنمنٹ دا اپیل دے دا کے پی گورنمنٹ تا چھ پلیز دا سے قسمت چھ زمنگ کلچر بدنامی زمنگ پختو بدنامی داغے دا وجہ زمنگ ڈیر بیڈ امیج دنیا کی خوری گی نو زما اگی تا دا درخواست ہے چھ پدی مانے فل فور ایکشن واخلی او دا سیزون بین کی دلتا من سر دی علاقی کسان ہم موجود دی سر خبری ترکو پدی فیس بک باندی علی شاہ 007 نم سر یو خزا دا اغا لنڈی کپڑی شلی دلی کپڑی یا مکمل زان بربند کڑی بھی سو آیت آسو چیر پختون دی سر بدنامی گی اسلام بدنامی گی بلکل بدنامی گی دا خود اسلام دیر اغا کمزوری دا اسلام او معاشرے بالکل عزت او پختون قوم سره دا شان نری جی دسی حرکتونه او شیاو او دسی یو کار ددی आवाज اوسه تول پکار دی زمونږ کی پی کی او کم مشران چی دغه ته دا درخواست دی چې یاره دا دغه بند کی اوري او علی چالی شاه 007 ته دا دغه وینا دا چې هغه دار سره ختم کی چې دار سره ختم کی ځان دی یو پختنه جنې جوړ کی دغه چې پختون چې دینو دار پختون شان سره نه هاي پختون بدنامي چې دین دار غوند پختونو بدنامي دی خبر پختونخوا کې دی بهر دنیا کې دی بهر دنیا کې سونه خلک دی واقعي د اغي کم پیج دی دغه په کمنټس تاسو غوړي او بیا دغه مور چې کم کردار ده کی مونږ ډیر زیات کوشش کوو چې راغی ته یو سیلار لار خو خود بد مرغه اغه سی لار ته ناراضي څه غنې تاسو سویل غواړي. بسم الله الرحمن الرحیم. محبوب صاحب تاسو زو ډیر شکریا د کوم چې تاسو مونږ لا مکر کړه او د دې په هاشه خلاف مونږ راوتو ان شاء الله او در آغه پوری چې کمی پوری دا پهاشی زمون په پښتنو کې ختم شوی نی نو ان شاء الله مونږ به نرستو کیږو د دې خلاف د قانون چې دین خو خپل بھرپور کردار ادا کی او اغي لدی د دې سزا ورکی او دغه شی دې بند کی ځکه چې زمونږ د پښتنو دا سترګه چې کوم نظر خي نو هغه داسې دنه دې ماشومان ته تاسو لکه وګوره دا ماشومان به سبا لکه موبایل یوز کوي نو د دې کلچر بس جوړیږي
نو ډیره مننه خوشاله اوسه زه مسافر ته مم چې غم م کوي ان شاء الله مونږ راوتی او کا خیری دعاګانې کوي چې دې کې مونږ الله بری راکړي بالکل کدونکو تاسو دغه خبرې وره دي مختلفو خلکو او امید لرم ډېر واړه ګلالي ماشومان دي د دې مستقبل فکر دی را سره چې دا دینه صحیح پښتانه جوړ شي صحیح ایماندار خلک ته جوړ شي او صحیح مسلمانان ته جوړ شي او د بده مرغه زمونږ معاشره زمونږ اسلام بدنامولو د پارس ارګنایزیشن سي ان جی اوز داسې چې دغه خلکو ته فنډینګ هم کوي داغه د اسلام اقدار بدنامولو لپاره د پښتون کلچر ختمولو لپاره پښتون کې غیرت لفظ ختمولو لپاره امید لرم چې سونو پښتانه دا ویني نو دا به شرکی خلکو ته بیرسي او د دې خلاف به ضرور اواز چتی مصر په دې پلیټ فارم کې ضرور ودرېږي چې کوم ځکه مې خاده باد بریالي وسه لویل په مان.